kala kala ka fara ko sari ko fa ko da chan bi e miya da loni ko kili ki ni sari da ni chan ba sa chan ba ko da e miya da loni da ka wo shi mu shin chan ba wati ci zamba wara ni sar ba chan ba ta da ki chira ba ni ko ta mor bo to wal ci chan ba wai za ni ba sta chan ba da shari chan ba ti hala hala chan ba ti chan ba ti chan ba ti de dia se pistana ko da dia se pistana ko Eu só leio para dar crítica a coisa, mas tchau para mim. Agora eu não lhe digo. Se desse um toque para o baraque, a voz tem de lhe dar as mãos para tudo, de lhe dar o baraque de tchau para o cheiro. Se de tchau para o chão, de lhe dar o tchau para o cheiro, de lhe dar o tchau para o cheiro. Eu olho para a coisa, tchau para mim, eu vou informar de mim, não tchau para mim. Para um, caçam para mais tchau para mim. Agora eu vou caçam outro, eu vou que tchau para o cheiro, de tchau para o chão, de lhe dar o tchau para o cheiro. Bara un tul ka kuch tawa ke samota u bara mu mare ansam ki de chal ko shota u bara mu mare de dawa dawat ta chuwa bore chu madiniya ri ashakti lekin wa amal ta chuwa bore amal de tur pshan yaza nan jamiyat u rama islam ka pati mulki de molana fazlur rahman sa pa qiyadat ki de pakistan democratic movement te priyam qiyadat ki da sirf aw sirf de para di پدې ملکی حکومت نشي پدې ملکی د مدینه د ریاست پرنامه ډیر لوی غټ دروازه ویل کی منافقت کی پدې ملکی دا موجوده حکومت د ملک د معیشت لپاره چیلنج او خطر ده دا موجوده حکومت د سرحداتو لپاره خطر ده الکه تا کشمیر هم ورته و امریکا ته پلاس کشمیر دی ورته و امریکا ته پلاس معیشت دی ورته و امریکا ته پلاس تو ما ته وای بلچی شپه دی یو ټم بم پات جنرال نایزر اول ارش پنځه نیم زره په جو د هندستان ته پلاس ورتي تا کشمیر هم هندستان ته پلاس ورتي او ای ایم ایف ته د امریکا ته دی بیل پلاس ورتي سبب دی ټم بم پلاس ورتي لہذا دینی مدارس جمعیت علماء اسلام وقت کم کریم ما باندې تفصیل مجلس کړی وای دا ما مزه په سینه کې ونه سره پوسیو وای دا جنګ یو طرف ته د دین تحفظ د شاعر اسلام تحفظ او دفاع د ناموس رسالت قانون تحفظ او دفاع د ختم نبوت قانون تحفظ او دفاع د دین اسلام تحفظ او دفاع د منبر او د محراب تحفظ او دفاع د جلی او د لنګوټي تحفظ او دفاع او بل طرف ته دا هم د دفاع د د شر جنرال اسمبلی هم شته د د شر یو ان سکیورټی کونسل هم شته د د شر دولت هم شته د د شر ریاست هم شته د د شر حکومت هم شته د مور سره یو شی نشته لیکن فیصله ده فقد ما انت قا انما تقضي هذه الحياه الدنيا انا امنا بربنا چې پتا نه کیږي هغه جوړ ولشتاده ژوند او زندګی مقصد دا دنیا اباده ولدي زما د ژوند او زندګی مقصد د لوی رب رضا ان الدين عند الله الاسلام د رب رضا په دې کې ده چې دین او نظام حیات په تمام شوبو کې هغه صرف او صرف او صرف اسلام اسلام نه علاوه بل شي لہذا په دیني مدارس کې وکانت او د قام او بچانو ته اسلام شول کې د قران په شکل کې د پیغمبر علی صلاتو و سلام د تعلیمات په شکل کې اسلام رسول کیږي نن هغه اسلام د دشمن پر نقش پر نشانه دی په کار داد د یارو د پښین عوام دا د جمعیت علماء اسلام لا هم وتړي په شاشه نه دا د دیني مدارس هم لا هم وتړي د تعلیم او د تربیت په میدان کې او د ووټ کور درو د جمعیت علماء اسلام ناوته تروبه ده بنت ان شاء الله تروبه زما و عمل ته مګور زما عمل به خراب وي لیکن اتبلیغان وای وای و ما ته مګور و خبره ته مګور خبره ده الله او رسول خبره ده چاره ده الله او رسول ما ته مګور زما عمل به خراب وي زما عمل به بیکاری لیکن خبره ته ګور خبره ده الله او رسول په مدرسه کې ده الله او رسول ده هغه پیغام ذکر کیږي چې و تمام انسانيت ته ورکړي دا هغه کامیابی ده علما ورکی دا درس
واغه پیغام ته وګور چیرې دا سړی شپه ورځ پر ځان یې وکړې پیسې د بله سه په فقر ټولوي په چاندو په پنځو په لس ما وبچې ته سبق وایي باید بیا نو زه احترام وکړم بیا نو زه عزت وکړم دا سړی په اسمبلۍ کې ولاړ دی په سیاسي میدان کې زما د لور د عزت او د ناموس جنګ کوي نن په پارلمنت کې قانون سازي کیږي منبر او محراب په وازه خوله به بیا خبره نه کوي په مدرسه کې به په وازه خوله بیا څوک وچاته سبق نه شي ښوی او قانون سازي کیږي د اسلام د قرآن او د سنت خلاف کیږي زما او ستا زما اړیکه ده مخ به نه شي که به نه نشي یا زادا جان دی دا به مون په پراکس نه کو په دلاوري به کو په زړور تا به کو د هیڅ چا سره نه بینیرو لا یخافون لومة لائم زه همیشه ودې ته وایم چې وروره د ملایانو په کتاب کې بیره نشته مرګ شته د ملایانو په کتاب کې بیره نشته مرګ شته یا دا عام خلک د ملا وتړي دا پیسله دې وکړي درې خبرې د ځانه سره پیسله یوه خبره ده چې مرګ او ژوند د لوی خدای په نشته قدرت کوي بیا به هیڅکله نه بیره نه راځي دویمه خبره ده چې عزت او ذلت د لوی خدای په قدرت کې دي چې هغه په تانه کې زړې د ستا د ذلت او د رسوایي فیصله نه وکړي ستا د بې عزتۍ فیصله نه وکړي د چا پلار تانه سي بې عزته کړه دا فیصله وکړه دریمه فیصله دا وکړه چې رزق او روزي زما او زما د بچانو دا د الله په دستې قدرت کې ده وما من دابه فی الارض الا علی الله رزقها وتعز من تشاء وتجل من تشاء قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم لا يخافون لومة لائم لهذا لا يخشون من دا دريك تك دزان سره وساده دا يقينك في سلامك شمرق او جون دا يوخ دا يفتش قدرتك رزق او روزي